لامه ماته شو وین خدیر را د څه خزر اکل د چټک کار نه کوي ټول ورځ په کټ کې ناشته کوي کله سې پیانی وباسي کله ټک ټاک کوي او ما سره ټک کار نه کوي یا الله دا کله کټه ماته داسې سزا مې او شو دا خو زه لا کړه نه کام ته بس کوو نو انا خدایا و یسړیا انا زین نه تجارت کړې هغه د سوات نه مېلمانه را روان دي او هغه لوښي به څوک وینځي نو چې خو مه وکه نه خدای دې ماته شه د محلې دا خلک په څه وایي چې څومره ښکلې ځوان دی او وړې لښتینه کې راګر کړې دي ویم یسړیا جامې مې ستریکا او مالې سینډل هم سپاکا وایي چې سوات زما بیسټ فرینډ ټینکی را روانه ده او به ورشه لوښي وینځه خزه خزه ته کمرې ته ورشه بیک پاس کړه او زه پار څو کوم خزه خزه شه وګوره ما شه خدای چې تا ته بیخه کی نو زنده ورته بیخه کی نو خدای ته بیخ دم لوک ته خبره کو باسا نو شرم نو سو کوم خو زه ورشه سپیره کوم خره د لوښي وینځه خلا کوئی چې وادو کا مزید دی جون پر جوړ شي او په ماشرا کې به خلک ګوبي ځنې چې زلمې شو خو زه یو چې شخص په لیوادر بریوزي د یوازې جون به سونه خو منډې ترډې وي ګپې شپې وي چکر وي بډاګانې وي په ایمان هر څه نه وي ستا ها اوس مې په دې ساعت داسې جارو والا اوس وي چې د سوات نه مې بیسټ فرینډ پیکي را روان را ښه هغې نه به مټۍ راوړې خرابړم د هغې نه بس په ایسري کوما मड़वाने के समा जाना गो हरिया زما په خیال تا خو زما غو ملګري راغلی نو زه څه وکړم دا وکړم او کاغه وکړم دا یوازې ګوخر به څه څه کوي خو زه الله کړه ناکام داسې نه دي ملګرو ته پته ولګي چې بیټاګه شاته کوره کارونه مارونه کوي په شرمونو به شرمېږم لکه आवाज ورکا چیرې چې زوتی وګو هریا راوځي کنه نا وخت یې کمنګل نن لاړ شو الله خدایا راشه کوي ګوره دا غریبانا نه په خیال ته وختي راسره غلي نو د دې واده ته نه سوزو دومره ګنګوس چې ما ته دا پته نه لګي چې څوک راړل له څوک لاړ دنه لما خیر ارګل ولی خیر ګو هریا سنگه خان سنگه هر بي هو بد خیر د خزه غلام وروتي یار ګو هریا صفا صفا خبر را تکوان بیا بل من غب شپ لنراجو ولې سجلو شو پاور نه بولو ته نه روزي موبایل ته نه اوچته زما په هي جوړ چرته ټماټر او پیاز دي پره وې ما ته زه نه حاج چته دا وای نه دي سیکه درته وې ما وې نه شما ما ته دې پتا دا یا به زه جارو کو یا به چرته کپڑی وینځه داس ته څنګه به داس مې شه سو سو تاسو مطلب څه دي یاره ګل بادي دا ودونه خو مين هم کړی سیګه کور ته ورشم او بغیر دا خپل ځې پیډه کنه او چې یو واسط مو کم چه دا ولو موري په دې جنا به په دې جنا سره باندې وي هغه ټول حال ورا خبر دې په ګل بدل رورا دا ټول شپه د کور چوکیدار یانه کی تاسې ویا او کنه په ایمان دا وادو هم مينګم کړي دي چې کور ته ورشم کنه او یو واسط پیو کم پیارا دا تابیدارا ولاړی تابیدارا انا یرا دا تاسو خو زبان سم لا بجور کو نیلا سو سو نیزن نیزن ویما قسم بری پختی چی سنگا پا گیٹ ورنا نو غم کنا او دا بریت و تا دا سی تاو کما او آواز بلا ورکم چی اے دا اندوستان چر مخی بل ما چی بھر بھی بھنا ہوئی تی بھنا کرو نا وای رسلا تا باس کپ دا زمان سویدی خبر گوہریا
تلاړ نو لاړې او په قسم کې په خدای ټول مې در لو په کول او دوه ورو په تا په واچو کنه په ما چې ټول عمر به یاد ساتي دغه غروب رالو